السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوالو دم درود الشروع ده. پشاور ضلع چارسدا روڈ شالم پل شالم پل سر بابو زئی سنگھ جی نال اسکول جمعہ ہفتہ سڑی اور بدھ اور جمعرات دا زنانہ کوشش وکئی چې د سړو پورس د زنانہ بالکل ناراضی او د زنانو پورس د سړی بالکل ناراضی سحر وختي برازي اتو نهو پوره بزان و بسوي نهو نه بعد بیا نمبر نور کی نو کوشش کی چې کور نه لک په وخر اوزي مولانا سے بیان سٹارټ کړی دی مولانا سے طرف ته ورزو تاسو د بیان ووري او سس دکړه ته وکي السلام علیکم دا متاع دے دا اسم نه دا لک دے دنیا متاع دا او لک دا او قل کے اس بات در رسالت دے او دا دین عقیدہ دا ختم نبوت ہم ثابت دا زکا ضمیر انت پکے مستطر دے ودی علماء نحات او صرفیال بھی پوئی گی چپا گرمیٹ رو کے چا فنون ویلی وی دا دور حدیث نمخ کیا پی پوئی گی نو رونو اللہ فرمائی لا تقنطو من رحمت اللہ تاسی زماد رحمنا من امید کے یہ امر سور لس قسمو نہ دے کلا امر فرض وی کلا دو وجوب دا پاری وی او کلا پنور در جو کی وی اغتاسو عوام الناس یہ دلدہ کی زوزا حد کا ام کا منو پی نرسے او خبر بکے پا قدر دا عقول دا عوامو اللہ فرمائی چھے تاف زمان دا رحمنا من امید کیئے لا تقنطو من رحمت اللہ ان اللہ بے شک چھے اللہ دے ان دا یو دا سی جملہ دا چھے دا ریب و شک او توہم دا ختمی ستا چھکم تخیلات تی کم امیجنیشن دے نو آگا ختمی ان انا کا انا لیکن لیتا لعلہ دا ریب و وهم ختمی ان اللہ بے شک اللہ چھے دے اللہ کا پا اللہ کی شک شتا نشتا پکے یغفرو بیا دا یغفرو دے دا مجموعی دا اتینانا یو لفظو لگو یو حرف وحد الحرف حد دا حرف دا چھے دے دا چھے پا یو دو جملو کی راشی نو آغا دو جملی نا یو مفید کلام جوڑی او کلا چی پا دو جملی پا سر کے راشی او دو لفظ پا سر کے راشی نو دو لفظ وضاحتو خیر چی ماں کے دمر قوت دے ان اللہ بے شک اللہ چی دے یغفرو غفرا غفرا غفرو او دل دا پی یاد آخر شوا نو یغفرو اللہ چی دے اسم گناہو نبخی او کتر اتلون کی دور کی گناہو نہ اوکی او بیا توبو باسی بیم دے لبخی زکا سیغہ دا مزارے دا او دا غی علامات اتین آرے نو کالف پر آغے او تاو یہ او نن خدا غی خپل قرائن دی چی اگا کم کم زی کے برازی نو مانا با مونگا غس جوڑو نو اللہ فرمائی چی ان اللہ یغفر الزنوب جمیعا اللہ بخیر طول گناہو نہ جمیعا دیکھے کلک تاویلو کی نو دیتا سور دا موجیبی کلیم ویلے شی ٹک دا کلفز دا کلو پہ داخل نہ دے خودل دا کی جمیعا او پا دی بانے بیا دو زورونا را وستا نو دا دو زورونا کل تقلیلی وی کل تکریمی وی او کل منصوبی وی او کل دا دا دوام او دا استمرار دا پارمی خدا یو عمیق او ڈیپ مطالعہ غواری او دا یو جور سوچ او علم غواری اللہ فرمائی زر طول گناہو نبخم جو چکلا پا جملہ من حیث المتن دا قرآن کریم کے
داسې لفظ راغی چې جمیعه راغی او هغه د دست د الله تعالی د دست قدرت د خلینا داسې خوله نه ما یلیق بشانه ځکه که ته وایې چې د الله داسې خوله ده العیاذ بالله چې زمونږ استاد څنګه خولې دي نو بیا خو دا عقیده د مجسمو ده او عقیده د کفریو ده نه بس ما یلیق بشانه څنګه چې د الله شان دی الله فرمای چې زه ټول ګناهونه بخم ان الله یغفر الذنوب جميعا او بیا وی انه ضمیر شان دی انه هو ال او دا تاکید دی کنه هو ال او الته پی الف لام بیا په دی غفور باندې داخل ک نو معرف باللام شو نو الله فرمای چې زه تاکیدن قائما دائما تامن او مفیدتن د پاره د انسانیت زه چې ددنه څومره ګناهونه وشي نو زه هغه ګناهونه څه وکړم الله فرمایي ووایې په خبره پوهېږې که په دې موبایل شریف ډېر پوهېږې په خبره پوهېږې انه هو الغفور الرحیم او رحیم وی رحمان او رحیم رحمان کې مبالغه زیات او رحیم کې کمه رقة قلب د زړه نرموالی ووایې د زړه نو د الله خو زړه نشته یعنی دا په بلیغ انداز وایي چې زه الله فرمایي زه په دې خپل بنده باندې څه یمه ډېر مهربان یمه څه یمه چې ووایې ډېر مهربانه یمه علمي ډسکشن ډېره مزه کوي خو چونکې ګرمي ده یو ټکی کوم په روایت د ابوهریر رضی الله تعالی عنه په روایت د ابوهریر رضی الله تعالی عنه دے دا سرور کونین تاجدار حرم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر و مجلس کے زیادو احوال دا بحریر بانے کا خبر کو مزدی رکھئی خوچوں کے ٹیم پی لگی نو دا دن روایت دے وی پاک پیغمبر او فرمائل چی اللہ وی حدیث قدسی دے حدیث قدسی اقدس دا افعل وزن دے ډیر پاک اکبر وزن دے افعل او دې ته تفضل وی دی کی اسم تفضیل دے حدیث قدسی کی راضی اللہ فرمائی یبن آدم اے زما بنی آدم انک ما دعوتنی ورجوتنی غفرت لک علی ما کان منک ولا ابالی اے زما بنی آدم ته چې کله د ګناهونو نه رستو ما ته رجوع وکې یعنی توبه وباسې او ګناه پرېږدې د توبه دا مقصد نه دی چې یا الله توبه دا غوږونه راکاږي او غوږونه ځان له سره کې دا توبه نه ده دا تکیه کلام دی توبه دې ته وایي که یو سړی په جواری کې لګیا وي او فلفور دی دا جواری خالص ته یو الله دپاره پرېږدي نو ده ته به سکون او راحت او چین او آرام راشي نو دا توبه ده که یو سړی الله دې مونږ تاسو ته بخنه او معافي وکړي ستاسو د سترګو د حیا وي دا دې خو ما په دې کمره کې خلک ګوري په لکونو دوی د سترګو دې هم حیا وي که موجوده نه دي خو د کمرې په سترګو مې ویني یو سړی کله کله داسې خبرې راشي چې هغه د نه کولو نه بغیر کار هم نه کېږي ځکه چې وی نه کوي نو د امت اصلاح به په کومه طریقه کې که یو سړی مونږ ته په بعضې خبرو باندې کنځلو کې معاف دی که هر څو وایي معاف دی پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم چې کله دنیا ته تشریف روړ او د بوتانو مذمت یې په دا طریقه بیانو ډاری کې بوت ته بد نه دي ویلي په دې طریقه یې مذمت بیانو چې ای قومه تاسو چې دا د کومو بوتانو عبادت کوئ نو دا خو کاڼي دي که نه دا خو ګټې دي دا خو تاسو په خپلو لاسونو جوړ کړي دي کنه نو حقیقي رب ته ولې رجوع نه کوي او د حقیقي رب ولې عبادت نه کوي سره د دې بوتانو سره د دې دا بس تاسو لپاره خشاک وي الله فرمایي چې دا خشاک دی نو سوځی به ودا الله بندګانو راځئ رجوع الاله کې یو الله اومنه او د یو الله عبادت کوي او شراب او زنا او غلا او غلطي او دا نشه اور شیزونه مخرسوي د دې پاک پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه دور کې خلاف کړی دی نو بیا خلک خلاف وو چا به ساحر وي چا به جادوګر وي چا به ورته ویي دې دوه خلک جنګوي العیاذ بالله
خو مختلف مختلف ساحر او جادوگر او داسې او عجیب عجیب خبرې به خلکو کولې. نه پاک پیغمبر ساحر او الله پاک صفای بیان کړي تاسو وای بے شک. نه پاک پیغمبر جادوگر او الله پاک بیان کړي تاسو وای بے شک. او نه پاک پیغمبر د چا نقصان کړي تاسو وای بے شک. پاک پیغمبر مبارک هستی د الله اخیری پیغمبر. پیغمبر خو کم پیغمبر؟ اخیری پیغمبر د پاک پیغمبر نه رسو رادل کې بل پیغمبر نشته دی. الله دې د ختم نبوت عقیده مسلم وساتي. امیر وایي نرم که یو سړي ته صحیح خبره کې ما کتلی دي که یو سړي ته ویل چې سپي مه ساته او دا کونترې مه ساته تاسو نه خبر نه یم خو ما تجربې شوي دي ما کړي دي. یو سړي ته ویل که دا سپی مه ساته د رحم ملیکه در کره نه راځي الکه دا کونترې مه ساته دا د تخیری کوي الکه دا د شوق سپي مه ساته دا خو به د یزید کار و. دې کې به داسې مشران وي چې دوی به هم تجربې شوي وي چې چا ته صحیح خبره وکړي چې دا جواري مه کوه یا دا کونتر یا دا سپی مه ساته په دا خپل ایمان وي دښمن دې جوړېږي که نه جوړېږي. ایته ورته سمه خبره به کوي ځکه المؤمن للمؤمن کالبنیان المؤمن مؤمن مسلمان به د مؤمن مسلمان د پاره د پاره د پشان د پشتې وي پشتي پشتي پیژنې لکه هغه بنیاد به وي چې څومره بلډنګ به باندې جوړې نو هغه به ښه راځي. المؤمن للمؤمن کالمرآه او مؤمن مسلمان به د مؤمن مسلمان د پاره پشان د شیشې وي لکه ته چې شیشه کې وګورې او ستا په دې مخ باندې څه داغ ماغ وي شیشه درته ښیي که نه ښیي درته نو ته به اوس شیشه ماتې هغې سره به دښمني کې که د خپل مخ نه به دا ګن لرې کې ووایې که نه دا ګن به لرې کې. نو وروڼه خبره مې دا کوله چې داسې خلک چې هغوی چوکربازی کوي هلکان ساتي موټر سایکل یې ولا اخلي موټر یې ولا اخلي او لکه بې لګام او بې واګو اسې ساتلی وي هلکې ساتلی وي خپله ښځه ترې نه پاتې بچي ترې نه پاتې او دې دا چوکرابازي فلفور پرېږدي نو دې ته څه شی وایي ووایې که نه دې ته توبه وایي که نه دې ته توبه وایي. یو سړی چرس خرڅوي د دوو ټکو دپاره آیس خرڅوي د دوو ټکو دپاره او مزدوری نه کوي خطه نه اوري او مزدوري نه کوي د خدای په غضب باندې سر یو دی دا چرس او آیس پرېږدي او د ملت او د قوم خیال وساتي او د هغه لوی رب نه ویرېږي چې یا الله زه ستا دپاره دا شی پرېږدم دې ته څه شی وایي دا توبه ده که نه. نو الله به وله قدر ورکي الله به وله عزت ورکي الله به وله خیر ورکي که نه جولۍ به یې د خیره ډکه شي که نه ټیک ده جي. او دغه شان که چا برلې ځمکه نیولي د برېتو په زور او یا بیا د مشین په زور او د تماچې په زور او د سلطې او د قوت او د حکومت په زور باندې چا پردې ځمکه نیولې نو دا م ما کتلي دي دا مې کتلي دي هغه ترېنه مړ شي او مردار شي بچي بیا په جنازه کې هم نه ودرېږي بچي بیا په جنازه کې والله ما کتلي دي که نه یار قسم دی ما کتلي دي. او د ده دا خوله خواره تلي زیړه او خلک او هر سړی چې هلته بوڼېږي نو لعنت پې باندې وایي او هغه بچی بیا په هغې باندې خریغی او درېغی او دا ظالم والا قسمونه او طلاقونه او سودونه او ناروا د مشین او د سلطې او د قوت په زور باندې دی دا پردې ځمکې. نو دا پردې ځمکې که چا سره قبضه کې وي یا یې نیولې وي د یو الله د رضا دپاره دا پرېږدي نو دې ته څه شی وایي دې ته توبه وایي که نه. او بیا آینده هغه ګناه نه کول آینده هغه ګناه نه کول او په تېرو ګناهونو باندې یو ټکی کوم نو بس په تېرو ګناهونو باندې څه کول جړه پیمانتیا ندامت ووایې جړه پیمانتیا او ندامت دا به په تېرو ګناهونو باندې به پټ پټ الله ته جاړي چې یا الله. او ها یو سړی ژوندی دی یو سړی ژوندی دی او تا ترېنه ځمکه نیولې ده نو دا ځمکه به هغه ته واده کې ښه داسې به نه وایې چې یا الله بس نور ځمکه به ترېنه نه نیسم او دا کومه مې چې نیولې بس دا مې ترېنه نیولې ده نه دا به ورته ورحواله کې دا به ورته څه شی کې ورحواله کې نو دې ته څه شی وایي دې ته توبه وایي. او که دغه سړی مړو
لداغه بچو ته به حواله کې او غل به استغفار وي او داغه قبر ته بزي او بخنه به ولا غواړي په یې کنه پويږي نو دا توبه ده الله تعالی دې توبه نصیب کی الله فرمایي چې زما د دغه نه درحب نه منو مې دکیږي لا تقنطو من رحمت الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم الله ويمنو مې دکیږي يا ابن ادم انك تچي لو بلغت ذنوبك عنان السماء كستا دا گناهونا دزمكي نواخلا من الارض الى السماء اسمانا پوري ارسي ثم استغفرتني فبيامانا بخنو غواري او استغفاروي او دا گناهونا بريدي غفرت لك على ما كان منك ولو بالي زبطات دا طول گناهونا اسمانا پوري وبخم سبحان الله